راشي ولولي دا په ننګرهار کې د اطلاعات او کلتور ریاست تر چتر لاندې دولتي عامه کتابتون دی. د دغه کتابتون مسؤلین وایي تر پخوا یې په دغه کتابتون کې کتابونه ډېر منظم کړي او تر ډېره یې ورته د بېلابېلو مطبوع او خلکو نوي کتابونه راټول کړي دي. دوی د راټول کړو کتابونو د کره شمېرې په اړه څه نه وایي، خو زیاتوي چې ځینې په کتابتون کې ځای پر ځای کړي او ځینې نور به د اطلاعات او کلتور ریاست له لورې دوی ته وسپارل شي. د دغه کتابتون مسؤلین بیا د مطالعې په موخه دلته د راتلونکو ځوانانو له شمېر راځي نه دي. زه تر هغه حده چې زما ارمان دی، زما هدف دی، راضی نه یم، خو په دغه څو ورځو کې یا څو اونیو کې بیا تر پخوا ډېر راضی یم. تقریبا 2200 پورې نوي کتابونه موږ راټول کړي. دا څه چې موږ فیسبوک کې خپاره کړي دا خو لږ دي، خو ځینې نور کتابونه دي چې هغه اوس ریاست کې پراته دي، هغه هم چې راټولې کړي او خلکو رالیږلي دي، هغه لالس شوي نه دي. نوموړی وایي تر اوسه ورته د اسلامي امارت د لیکوالو چارواکو له لورې لیکل شوي کتابونه نه دي سپارل شوي، خو هیله من دی چې د کتابتون څخه له خپرېدو وروسته به یې ورته وسپاري. دلته د کتاب او مطالعې مینهوال بیا خوښ دي چې د کتابتون دروازې تل پرانیستې وي، خو نیوکه یې دا ده چې د دوی د خوښې کتابونه پکې نه موندل کېږي. محصلین نازي ډېر خر لازي او ډېرې مشکلات، خو یو مشکل دغه دی چې د کتابتون چې کوم دغه دي کنه کتابونه دي هغه نه شتون دی. که فکر وکړو دلته ډېرې خلک راځي چې رنګارنګ فکرونو خاوندان وي، نو یو څه کتابتون د کتابونو کمښت سره مخ دی. نو موږ د حکومت څخه دا هیله کوو چې دلته کتابونه چې کوم کم دي د هغه کتابونو پوره کړي. دلته د کتابتون مسول بیا د دوی دانی وک پر ځای نه بولی او زیاتوی چې تر ډیره کتابتون د کتابونو لاړخه غنی دی او د خلکو د ذوق هر ډول کتابونه دلته موندل کیږي. د پزوانانو محصلینو او سیړونو تر سره کوونکو غږ کوي چې د مطالعې په موخه دغه کتابتون ته ورشي. کسوک سیړنه کوي، کسوک مونوګراف لیکي. زه چې سومره پیګم سومره توانایی لرم په غي برخه کې مور سره مرسته کوم، جلا او طاقم ورکولای شم، دلته جلا ځای هم ورکولای شم، ځکه ماخذونه خو زیات دي. دوی کولای شي له ډېرو ماخذونو استفاده وکړي. هرې اسانتیا برابرولو ته زه ورته آماده یم او دلته دې خپله څېړنه وکړي، مونوګراف دې ولیکي او نوره مطالعه دې وکړي. دغه کتابتون د جلال آباد ښار په څلورمې ناحیې اړوند عیدګاه مسجد کې کلونه وړاندې جوړ شوی چې په تیر کې د څه مودې لپاره کتابونه یې نه درلودل او بیا د پرسونل د کمښت له امله یې دروازې هم تړلې وې. د اسلامي امارت د حاکمیت په لومړیو کې دې کتابتون کې مطالعه نه کېدله او دروازه به یې تر ډېره تړلې وه، خو په دې وروستیو کې ورته پام زیات شوی او د تیر په پرتله پکې مطالعه کوونکي هم زیات لیدل کېږي.